ژوندای ټول ضروري چې منشي د تقوا سره روحانه ژوندای ټول ضروري چې منشي د تقوا سره زاد اخرت خو چې سر شله معنا سره زاد اخرت خو چې سر شله معنا سره روحانه ژوند ژوندار معلوم شي د سوسادا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. د روخانه ژوند په دې خبرونه کې چې دا خبرونه زموږ د وطنوالو لپاره خاص اهمیت لري، ځکه چې دا په ټولنیزو نظامونو باندې بنا ده، اجتماعیت پکې دی او د اولاد د سالمې تربیې په اساس د یوې سالمې ټولنې د جوړولو په مخه باندې په دې خبرونه کې ډېرې سپارښتنې د نبوي او قرآني ارشاداتو په رڼا کې د ګرانو مینوالو وطنوالو په مخ کې هغه کې غوښتل کیږي. د دې په خاطر باندې چې مونږ ښه اصلاح او نیک اولاد ولرو او دا اولاد نه یو صالح ټولنه جوړه کړو چې آینده د افغانستان د کړېدلي ملت د درد دوا شي او آینده داسې یو ټولنه جوړه کړي چې هغه په دین باندې ولاړه ټولنه وي او دین ته ژمن وګړي ولري او د دینی اصولو پابند ملتونه وي، نه دا چې په خپل خوخه او خپل سره ژوند ولري. تر دې دمو در سره د تربیه په اړوند په مختلفو موضوعاتو باندې خبرې وکړې. دا خبرونه چې اوس تقریبا په آخري شیبو کې دا د تربیه وسایلو باندې مونږ بحث کوو چې تربیه په کومو وسایلو سره یو ټولنه کې اسلامي تربیه راتللی شي. دا غیر د پاره مو مخکې په خبرونو کې تربیه بالقدوه چې انسان باید داسې یو قیادت او مشري وکړي چې اولاد دغه نه بهترین او کشران دغه نه بهترین تربیه ترلاسه کړي. دارنګه تربیه بالعادت هغه مو ذکر کړه چې بعضی عادت د سيتي چې هغه مونږ اصلاح کوو او هغه اسلامي شي. تربیه بالموعظه مو ذکر کړه چې اولاد ته وعظ نصيحت کشرانو ته دا باید په نظر کې ونیسو او همیشه ورته وکړو. دارنګه یو څه وخت نه راپدې خو یو څو خپرونې مو په تربیه بالملاحظه کې کړې وي. ملاحظه یعنی څه؟ ملاحظه کې مو دا خبره تاسو ته مخکې ذکر کړې وه چې د اولاد څارنه. اولاد څارنه څه معنی؟ دا یو فصل دی. فصل لکه څنګه چې انسان د خپل کښت او کار او فصل چې په پټي کې هغه کرلی یو داسې پټی وي چې هغه په داسې یو علاقه کې واقع چې خطر د دې وي چې هغې ته د حیوانات ورشي او هغه دې وخوري او هغه ته د اوبه سی ونه رسیږي، یعنې معنا د خطرونو نه ډک ځای کې یو فصل ده او مهم فصل یې کرلی دی چې د ټول مستقبل هغې پورې تړل شوی دی. نو ته سوچ کوه چې دا زمیندار او دهقان به د دغه فصل څنګه حفاظت کوي. هغه ته بیا سوری والی، کټ بیا ورته اچیلي، د هغه د اوبو، د هغه د خشابې او د هغه د سري او د هر څه باغه خیال ساتي په دې فکر باندې چې یو څو میاشتې بعد د هغې نه حاصل واخلي. دغه شانتې اولاد څارنه غواړي، لکه څنګه چې د دغې فاصل څارنه کې په هغه خطرونو کې چې نن اولاد ته متوجه دي، نن ټولنې ته، د ټولنې کشرانو ته متوجه دي، ځوانانو ته متوجه دي، دا په تاریخ کې ساری نه لري. نن د انټرنیټ زمانه ده او نن د فیسبوک او د موبایل زمانه ده او نن د ازادۍ او ډیموکراسۍ آوازونه پورته کیږي او نن د هر چا د خوښي خبرې دي او د بشر د حقوقو دي او دارنګه د جندر او د مساوات خبرې دي. په دې وختونو کې چې څومره مسؤلیت د خپلو مشرانو د ټولنې په کشرانو په رابطه باندې زیاتیږي، د دې هیڅ اندازه نشته. نن زمونږ خطرونه سل په سلو کې نه، بلکې یعنی داسې وګڼه چې د دین هم پسې زیات. د خپل اولاد کامله توجه به د هغه فصل نه چې دی د قانون ډیره زیاته مهمه. هغه فصل دی سر اخري که ونه شو خو د ولګې سره به سړی مخ شي او د ولګې په بدل کې به د خپلې ولګې د ختمولو په بدل کې به د یو چا نه څه قرض وکړي. خو اولاد که دې خراب شنو د هغې هیڅ بدیلی نشته او هیڅ علاج نشته، بلکې آبادی مشکلاتو سره باخته. هغه سرمایه به د تباه و بربادي او څه چې دي ګټلي دي هغه به هم تباه وي او ټوله ټولنه به ورسره د منځه ځي.
داغه فصل خرابي خوستا یوازې د یو کس مشکل بو داغه رزق به پکې خراب شوی خو د اولاد سره خود ډیرو خلکو مستقبل تړل شوی دی د اولاد سره د پلار مستقبل تړل شوی دی د اولاد سره د خپلو بچو د خپلې ښځې د خپل آینده د ټولنې د اجتماع د دې ټولو مستقبلو سره تړل شوی دی او د یو بچی نسبا رهبر او یو امام او یو مشر او رئیس جمهور جوړېدلی شي نو که دا بچی نن موږ او تاسو ضایع کړو اصلاحیې نه کړو او دغه وسایل د تربیې چې که موږ او تاسو اورو په دې باندې عمل ونه کړو نو دا یقین وکړه چې موږ به ډېره زیاته خساره او تاوان کړی نو دا چې ملاحظه څه معنا یو مستمره څارنه د خپل اولاد نو د څارنې خپل اصول دي او دا نه ده چې ته د هغه نه حریت واخلې د هغه نه دې ازادي واخلې او هغه دې بس وتړې په موږي باندې چې نه بهر ته به نه ځي نه بلکې هوښیار انسان هغه انسان دی چې د دې ټولو امورو سره سره هغه د خپل اولاد داسې طریقې سره څارنه کوي چې اولاد ته پکې ضرر هم نه وي د اولاد ازادي پکې هم نه سلب کیږي او دا هم خپله نتیجه ګیري کولی شي د هغه د کور په داخل کې څارنه د هغه د کور نه بهر څارنه د هغه په مکتب کې څارنه د هغه ملګرو سره ګرځېدنې څارنه د هغه د موبایل څارنه د هغه د رفت آمد او د چا سره د ناستې پاسې څارنه دا ټولې په دې کې شته لکه مخکې موږ په بحث وکړو چې اجتماعي څارنه به د دې کېږي ټولنیزه لکه نبی صلی الله علیه وسلم د خپل امت ټولنیزه څارنه کړې وه هغې ته ویلو چې ګورئ په لارو کوڅو کې به نه کېنئ او که کېنئ لارو کوڅو ته حق ورکړئ خبره مخکې تېره شوې ده بیا نه تکرارو دارنګې د هغه څارنه او د هغه نظارت کول او ملاحظه کول په دې کې چې د حرامو نه ځان وساتئ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د امت څنګه نظارت کړی دی او مغه موږ او تاسو نه هم مطلوب دی چې دا د خپل اولاد وکړو د حرامو نه څنګه منع کړو د حرامو نه چې نن سبا دا ګوره ډېره زیاته اسانه خبره ده چې اولاد ته ووایه بس پیسې پیدا کړه چې د هر ځای نه باید موږ اولاد وویرو په دې رابطه باندې چې بچیه ګوره ماله حرام رانه وړي هره ښځه خاوند ویری چې زه به وچه روډۍ به وخورم سپوره به وخورم خو ته به حرام نه راوړې دا د ټولنې د ټولو مسؤلیت دی دارنګې د هغه څارنه په ادب کې په وړوکوالي هغه ته آداب ورکول دي د اجتماعي او ټولنیزو آدابو نه هغه باید خبر شي هغه ته دغه آداب وروښودل شي اولاد د ابتدا نه چې څنګه هغه خبرې کوي د سلام او د خبرو کولو آداب وروښودل شي ډوډۍ ته کیږي د ډوډۍ آداب وروښودل شي او دارنګې تشناب ته ځي د تشناب د تللو آداب وروښودل شي د یو چا سره د مخامخ کېدلو د مشر او د کشر حقوق او یو چا باندې د سلام اچولو یو مظلوم او د بیچاره سره د مرستې د کومک دا ټول حقوق دي او آداب دي دا غته خودل غواړي آهسته آهسته لکه نبی صلی الله علیه وسلم ښکارا او بهترین او ښایسته نمونه ده په دې رابطه باندې چې هغه امت په دې ټولو جوانبو کې هغې ته ښایسته آداب او لارې ښودلي دي دارنګې د هغه د اخلاقو خیال ساتل دارنګې د هغه څارنه په جسمي لحاظ سره چې د هغه ته مضر شیان ورنه کړی شي داسې طریقه باندې هغه رالوی نه شي چې هغه حلال او حرام نه ګوري دارنګې د کې د ټولنې درد موجود وي احساس موجود وي دغه څارنه د دوه کړی شي چې دا د ټولنې سره یو ځای کې مړې کېږي واقعیا کېږي دا خو داسې ملک دی زمونږ چې د حوادثو سره مخ ملک دی نو ستا د دې بچي او اسې او څارنه وکړه چې ورته سوچ وکړه چې دا د دغه واقع نه او د دغه درد او غم نه او د دغه مرګونو نه څه تاثرات لري په دې خفه کېږي یا په دې خوشحالېږي یا بې تفاوته دی نو د کې باید درد وي د ټولنې احساس د ټولنې وي ایثار او قرباني پکې وي د ټولنې په رابطه باندې ایثار او قرباني دي ته وایي چې بل لره په ځان باندې غوره کول او هغه حاجت پوره کول سره د دې چې ستا ورته حاجت او ضرورت دی دا ډیره مهمه خبره ده ډیره ګرانه خبره ده او نن په ټولنه کې دا سیز مکمل معدوم او ورک دی چې څوک دې د چا ضرورت هغه په خپل ضرورت باندې مخکې کی بلکې هر سړی یتیم او مسکین او غریب او عاجز او محتاج او بې زوره کمزور هغه د ککی او دا خپل ضرورت مخکې کی او یا د هغه په قربانولو باندې چې هغه ته قربان کړي خپل ضرورت پوره کا نو نن سبا دغه یو شعار او فکر جوړ شو د دې وجې نه زمونږ ټولنه د بدبختۍ سره مخ ده حال دا چې مسلمان او یا د یو مؤمن یا د یو هغه چا چې هغه اسلامي تربیه ولري د هغه دغه عادت نه دی هغه همیش ګوري بې وزله او ضعیف او کمزوري خلکو سره کومک کوي د خپل وس مطابق د هغې هغه خیال ساتي نو که چېرته موږ او تاسو
دغه جوانب ته وګورو چې دغه ایمانی اړخ وګورو چې دغه منز دغه عقیده مطالعه کو وګورو چې د سی شیان مطالعه نکي چې پاغي کې د نظر فکر عقیده خراب شي. ځکه نن سبا دا کوشش روان دی چې مسلمان د اسلام نه لری وساته او بیا په هر څه چې کیغه په وکا. نن د اسلام د مبادی او د ضرورتیا او د عقاید پر اړه باندې د اخلاق پر اړه باندې د عبادت پر اړه باندې مسلمان ډیر لری لری روان دی. یعنی مونږ کدی خپل ټولنه کې وګورو نو د دین په ضرورتیا او باندې مونږ نه خبر په فرایض باندې نه خبر واجبات او مستحبات او سنت خلا پرې ده او که په څه باندې پویږو هغه صحیح پوره ادا نه کو او که ادا یې کو نو هغه د سنت طریقې مطابق نه ده. هر ځای کې زمونږ یو مشکل شته دی. نو باید د ایمانی طرف د اولاد د هغې مونږ ډیر خیال وساتو او د هغې صحیح نظارت وکړو ځکه چې دا نور ټول امور دا چې دي دا په دین باندې بنا دي چې کله د یو انسان ایمانی او عقیدوي او عبادتي اړخ جوړو د ده دغه نور اخلاقي اړخونه جوړیږي. مثلا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو سړی هغه عبادت نه کوي طاعت نه کوي د الله خبره نه مني او د الله حقوق نه مني هغه د بندگانو حقوق خزای کوي. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه و خپل رعیت ته ولیکل چې د رعیت والا مامورین او دارنګي د حکومت والا او د رعیت والا د ټولو ته ولیکل چې ستاسو اهمترین مسله او اهمترین سیز زما په وړاندې هغه ستاسو مونږ دي. چا چې دا مونږ ځای کوي هغه د ماسیوا کارونو خزای کوونکی دی. نو د عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه د دې قول مقصد دا دی چې مونږ باندې پابندي کوونکی انسان هغه د نورو شیانو خیال ساتي او چې مونږ کوي هغه هر څه بربادولی شي. نو مونږ په دې جانب کې ایمانی اړخ کې د اولاد ډیر نظارت وکړو چې نن سبا دا اړخ ډیر زیات کمزوری دی. یعنی نه پخپله په دین پوهیږو نه د اولاد د دیندارۍ څه پروا ساتو نه پخپله مونځ کوو نه اولاد مونځ ته هڅوو نه پخپله د الله کتاب او درس ته د حدیثو کینو چې چېرته جومات کې کوم ځای کې درس کېږي نه اولاد هغې ته هڅوو او نه د دې وخت راسره شته او نه اولاد ته دا وخت ورکوو. نو آخر مونږ به څه کوو؟ بس فقط د دې خپلې خېټې غلامان بئ. مونږ چې الله د څه لپاره پیدا کړي هغه نه کوو چې د کوم شي ذمواري الله اخیستې ده په هغې پسې مو ژوند لاله هانده کړی چې هغه دنیا ده. د دنیا خو ذمواري الله اخیستې ده. الله تعالی مونږ او تاسو ته د رزق ذمواري داسې اخیستې چې زه رزاقم زه رزق درکوم. ما اريد منهم من رزق. الله څه وایي په سوره زاریات کې؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما انسان او پیری د عبادت لپاره پیدا کړی ده خاص. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. نه د دې نه دا غواړم چې چاله رزق ورکړي یا مال نه. د دې ذمواري ستانه ده. ستاسو ذمواري څه ده؟ عبادت او بندگی ده د الله. لکه څنګه چې الله سبحانه و تعالی فرمایي په دغه آیات کریمه کې چې ستا پیدایش هدف څه شی دی؟ د الله بندگی ده. چې کله ستا د ژوند او د پیدایش هدف د الله بندگی ده خو د الله بندگی باید وپیژنې که ستا هدف خو دغه دی. بیا خو ته د هغه اصلي کار لپاره چې کوم پیدا یې هغه ته نشي سرته رسولی چې ته هغه ونه پیژنې. د هغې بندګۍ د پیژندلو دپاره الله یو لک څلوري زره زیاتو کم انبیا راولېږل. آسماني وحي کتابونه راغلل او دغه ټولو انبیاو د انسانانو ته او پیریانو ته د بندګۍ لارې چارې وښودې چې د الله بندګي په دې طریقه په دې طریقه وکړي. دا ستا اصلي موخه ده د پیدایش او اصلي هدف دی. نو که مونږ او تاسو سوچو کو برق دی ګروپ دی لګېږي د جوړېدو هدف څه دی؟ رڼا ورکول. نو چې کله وسوځي بیا خلک په ډیران غزاروي وایي دا کار نه دی دیوالې ولي. خو چې کله دا جوړي او کار کوي نو په سل او دوه سوه په درې سوه روپۍ باندې یو ګروپ اخلي. ولې؟ ځکه هغه خپل هدف او خپل هغه کوم کار دغه چې پیدا دی هغه کار ته اخیستی کېږي. همدغه شان هر څیز وګوره په دې خپل ژوند کې چې د کوم کار دپاره پیدا دی او هغه کار د هغه نه اخیستی کېږي هغه قدرمن هم دی هغه پاکېږي نو هغه ته خلک په ډېر درنښت باندې ګوري قدر عزت یې کوي او ډېر زیات ورته خیال ول ساتي. ډېر داسې قیمتي شیان شته دی چې هغه فلکاو ډالر قیمت لري نو خلک یې حفاظت کوي. خو چې کله هغه څیز هغه خپل کار د لاسه ورکړ او هغه خپل د څه دپاره چې جوړ و کار دی هغه ته ورنه اخیستی شو نو هغه به بیا په بازار کې په کباړ باندې په لس روپۍ خرڅوي. یا بیا د سره څوک نه اخلي وایي به وروره دا د کاره لیدلی دی هغه لس روپۍ زما د خوانه چې زه په دې ورکومه داسې سیم تار ته ولي. نو همدغه شان انسان د الله د بندګۍ لپاره پیدا دی چې د انسان دغه هدف لاسته را نشي بندگی د الله ونه کی د الله صحیح مؤمن مسلمان بنده جوړ نشي هغه چې حقوق چې د الله دی په ده باندې او د مخلوق دی هغه ونه پیژني د ظلم نه د زیتی نه د الله او د بندگانو په حقوق کې ځان ونه ساتي دا به هدفه بې منفعته او بې فائدې انسان دی. نو د دې په اړه به ته معنی به الله رب العالمین وای نو ولي ما تولا به چې چرته ځي هلته ځي
ونسليه جهنم آخر بجهنم دزي الله به دې پروا نه ساتي. او دا غشان انسان ته الله وی دا بدترین انسان دی په حیواناتو کې، دا د دنیا په ټولو مخلوقاتو کې بدترین مخلوق دی، هغه مخلوق دی چې د خپل هدف نه دی پیژندلی. نو راځئ د خپل اولاد او د خپل ځان نه شروع وکړو، یا هغه څه وپیژنو، ایمانی تربیه، ایمانی تربیه ملاحظه، د هغې صحیح څارنه، د خپل اولاد، د خپل ځان، د خپل کور، د خپلې ښځې، د خپلو هغه چا چې ته مسؤلیت لري، که ته په مدرسه کې استاد یې، په مکتب کې استاد یې، که ته یو مربی یې، یو معلم یې، او که ته پلار یې. راځئ چې د ایمانی تربیه په رابطه باندې د اولاد څارنه وکړو، او د څارنې نه مخکې ورته هغه وښیو. دا نه چې ورته ښودلې دی نه، څه شي څارنه کې، څه شی ګوري په کې. اول هغه باندې په اووه کلنۍ نه مخکې هغه ته منز اخلاقي اسلامي آداب ور وښیوه، په اووه کلنۍ ورته امر وکړه، په لس کلنۍ کې نه کوي ویوهه، او مستمره پوښتنه د هغه نه د دې کوه چې مونځ دې کړی دی که نه دی. هله مونځ وکړه، جمعې سره وکړه، جومات ته د ځان سره بوزه، ته پخپل هم جومات ته ځه او هغه هم ځان سره بوزه. همدغرنګې د هغه د حلال او د حرامو پوښتنه وکړه چې بچې پیسې ګوره حرامو طرف نه را نه وړي، د کوم ځای نه دې را وړي. الله پوښتنه د دوه سیزونو کوي، دوه پوښتنې د مال په رابطه کېږي. باید هغه پوښتنې تم د اولاد نه وکړي، د ځان نه وکړي. من اين اکتسبته و فيما انفقته، الله د بنده نه په ورځ د قیامت کې پوښتنه کوي چې بنده دا مال دې د کوم ځای نه ګټلی دی. نو ته په دنیا کې سوچ وکړه چې د کومې لارې نه دا مال تاته را روان دی. دویمه پوښتنه الله په قیامت کې کوي، و فيما انفقته، په څه کې دې مصرف کړی دی. نو دلته سوچ وکړه چې ته دا مال په څه کې مصرفې. همدغه پوښتنه د ځان نه هم کوه او د اولاد نه هم کوه. همدغه شانتي ایمانی او اخلاقي څارنه د اولاد په عبادتو کې، په معاملاتو کې، دارنګي په اخلاقو کې، دا د دین یو څو اړخونه دي. زموږ د اسلام دین د عبادتونو یوازې نه دی غږېدلی، یوازې عبادت دربر او نظر کې نه دي نیولي، بلکې زموږ عبادتو سره زموږ معاملات، زموږ معاملات باید په اسلامي طریقه باندې وي. معاملاتو کې راکړه ده، ورکړه ده، اغستل دي، خرڅول دي، او دغه رنګ د دې متعلق چې څومره مسائل په اسلامي فقه کې موجود دي، باید دا مونږ وپیژنو. څنګه چې عبادتو باندې مونږ مکلف یو چې صحیح طریقې سره وکړو، همدغه شانې معاملات، چا سره خیانت ونکړو، د چا نه په ناروا باندې او په ظلم باندې مال حاصل نکړو، رشوت وانخلو، فساد ونکړو، حرام نظام وساتو، دا زموږ معاملات دي. شفاف او واضحه کاروبار چې په هغې کې د سود، په هغې کې د خیانت، په هغې کې د هیڅ قسمه ناروا یو اثر هم نه، دا معاملات دي. او دریم نمبر، اسلام هغه غږیږي او بحث کوي د اخلاقونه. اخلاق تعامل ته ویلی کیږي چې ته د الله رب العالمین سره څنګه تعامل کې، او د الله د رضا موافق د مخلوق سره څنګه. اخلاق څه ته ویلی کیږي؟ د خلقو سره په داسې طریقه تعامل چې الله رب العالمین راضي شي او هغه پرې خفه نه شي. اخلاق د بل دپاره دي. بیا د اخلاقو کې د انسانانو سره څنګه اخلاق کې چلن کې، او دارنګي ستا هغه تعامل څنګه دی په ټولنه کې، دا درې شیان په عمومي لحاظ سره. او څلورم عقاید دي، هلته اصول د دین وایي چې هغه ایمانیاتو کې راځي. نو څنګه چې مونږ وویل، اسلام د عقایدو نه، د عباداتو نه، د معاملاتو نه، او د اخلاقو نه جوړ دین دی. دغه ټولو ضروریات وپیژنه، که تفصیلات یې نه پیژنې خیر دی، تا باندې لازمي نه ده. خو په ایمانیاتو کې هغه څه وپیژنه چې ایمانیات څه ته وایي. یو مؤمن مسلمان چا ته ویل کیږي؟ د اسلام پنځه بنا دي او د ایمان شپږ ارکان دي. دغه صحیح طریقې سره پیژندل، ایمان په الله باندې څه ته وایي، د ایمان بالله مقتضا او غوښتنه څه ده، او ایمان په ملایکو باندې څه ته وایي، غوښتنه څه ده، ایمان په کتابونو، په رسولانو، په ورځ د آخرت او په اندازه د خیر او شر باندې، دا د ایمان ارکان دي. مختصر بیا په دې کې تفصیلات ګوره. دا باید مونږ وپیژنو، په اولاد باندې وپیژنو. د دې بیا دویم نمبر کې، اسلام پیژندل ده چې پنځه ارکان دي. مونځ څه ته وایي؟ روژه، زکات، حج، او دارنګي کلمة طیبه باندې خو ته مسلمان یې، هغې باندې خو د اسلام راوړی دی. د کلمې په رابطه، د کلمې معنا زده کول، د کلمې غوښتنې چې دا کلمه د مانه څه غواړي، دا د مانه څه غواړي. مونځ، د مانځه فرایض، وجایب، مفسدات وپیژنه. د روزې، هغه روزه څه غواړي، او دارنګي روژه کوم اخلاق غواړي، فرایض څه شی دي، او په څه شي باندې ماتیږي، دا مسائل دي. دا او الحمدلله، د الله حمد و ثنا ده. تاسو ته د منار رادیو د لارې نه همیش هغه معلومات درکول کیږي چې سوچا خالص اسلام باندې بنا دي، بغیر د کوم تعصب نه، د کوم طرف سره. هغه معلومات درکول کیږي چې کوم د قرآن و سنت موافق دي، او د ټول امت په هغې باندې اتفاق دی. په جزئیاتو کې بیا د هر چا خپل نظر او فکر دی، د هغې سره بیا مونږ کار نه لرو.
چې کوم طریقې سره انسان زی او خپل ځان لپاره د بندګۍ او د عبادت لار غوره کوي په عبادتو کې، نو هغه د خپل کار دی. البته تا ته دلته هغه خبره کیږي چې کومه د قرآن او سنت سره برابرښت لري او موافقت لري، او خاص د اصلاح په نیت باندې او د خیرخواهۍ په نیت کیږي، نور هڅه هدف نشته. نو موږ وایو چې ضروریات د دین وپیژنه. علما وایي د دین ضروریات هغه څه شی دي لکه څنګه چې د ایمان وپیژند او دغرنګ اسلام او د اسلام ارکان ارکانو کې مو ویله د مونږ غوښتنې د مونږ فرایض واجبات سنت مستحبات مفسدات د روژې د زکات، زکات په چا فرض دی، په څومره مال کې فرض دی او کله فرض دی، دا باید هغه څوک وپیژني چې مالدار انسان وي او هغه دې ته ضرورت لري. حج په رابطه معلومات چې حج ته ځي څنګه لاړ شي څه وخت فرضېږي، دا ټول مسایل ضروري دي. دا باید هر مسلمان په دې پوهوي. هر عبادت چې کوي د هغې نه مخکې باید په دې پوه شي. دا ایمانی تربیه ده، دا ایمانی ملاحظه ده، ایمانی کتنه ده. مونږ د اولاد او د ځان ایمانی څارنه څنګه وکړو؟ ایمان اول زده که به څارنه وکړه، نو دا زما خبرې په دې بنا دي چې څنګه زده کیږي او څه شی زده کیږي. نو د زده کړې دغه شیان دي چې د هغه د ایمان پیژندل دي، د اسلام پیژندل دي، دا به وپیژني، دا ضروري دي. بیا د هغې سره لکه دا عقاید شو عباداتو کې، دا د اسلام په ارکانو کې چې دا ټول عبادات دي. معاملات راځي هغه پیژندل غواړي، چا سره څنګه تعامل کوي، ټولنه کې څه شی خرڅ کړي، څنګه یې خرڅ کړي، په څو یې خرڅ کړي، په څه طریقه او په څه شکل یې خرڅ کړي، دا ټول شریعت کې شته. په چا باندې به مرداره نه خوري، په چا باندې به ناولي شیان نه خوري، حلالاً طیبه حلال به یو پاک بوي، او یو مشروعه ګټه به په نظر کې نیسي، احتکار نه به ځان ساتي، خراب شي کې به ښه شي، ښه شي کې به خراب شي نه ورکه. دا ټول مسایل شریعت بیان کړي دي. دغه رنګ اخلاق پیژندل پنځه ضروریات خمسه د اسلام، چې اسلام د پنځو شیانو په رابطه باندې د هغې د حفاظت او د ساتنې په رابطه ډېر تاکیدات کړي، چې علماو ته ضروریات خمسه د اسلام وایي، لکه حفاظت د دین دی، د عقل دی، د مال دی، د عرض او د ناموس دی، او دارنګې حفاظت د حسب او د نسب دی، او حفاظت د دین. دا هغه سیزونه چې په دې باندې به اهتمام کړي، هغه سیزونه چې ستا دین خرابوي هغې نه به ځان ساتي، عقیده، هغه سیزونه چې ستا اخلاق خرابوي، او هغه ټولنه چې ستا نفس ته حفاظت د نفس کړې دی، نفس ته خرابوي، قتل دی، د دین ایمان فرمایلی ده، حفاظت د مال د وجنې سرقه، حفاظت د عقل کړې دی، د هغې د وجنې نشي حرامي کړې. څو شیان شو؟ حفظ د دین، د عقل، د نفس، د مال او د ناموس. د ناموس د حفاظت په اساس حدود قائم کړې دي، ستر او پردي مسایل دي. د دې پنځو شیانو علم باید موږ او تاسو ولرو، چې کوم دا ضروریات خمسه یا پنځه اساسي ضروریات د اسلام دي، چې د دین اسلام بلکې ټول آسماني دین چې دی د ټولو انبیاو هغې د دې پنځو شیانو نه دفاع کړې ده، د دې پنځو شیانو حفاظت یې کړی دی. دا پنځه اساسات دا یې ساتلي دي: دین، عقیده، حفظ الدین، حفظ النفس، د نفس ساتنه، قتل حرام کړی دی، او د ځان وجنې حرامه کړی دی، او د بل وجنې هم حرامه کړی ده. حفظ المال، د مال حفاظت کړی دی، غش، ناروا، دوکا دای حرام کړی دی، او دارنګي حفظ د عرض، د ناموس دای کړی دی چې د خلکو انصاب خراب نشي، او حفظ د اموال کړی چې پای کې سرقه او غلا ده. نو دا شان پنځه وړه زده کا: حفظ الدین والنفس والمال او والعقل والعرض. دین ساتنه، مال ساتنه، نفس ساتنه، عقل ساتنه او د ناموس ساتنه. د دې رابطه باندې ټول معلومات په دین کې شته. نو دا چې کله تا زده کړه خپله او بیا دې اولاد ته وښودل، د دین وروسته بیا ته د هغې به سبقې یو نظارت به تي کې، د هغې نه به یوه څارنه کې، کتنه به کې چې دا په دې باندې عمل کوي که نه کوي. آهسته آهسته دا کېږي. ښه ورونو، موږ خو تاسو ته اوس هغه په عجله کې دغه ټول اصول او هغه ضروریات ذکر کړو چې د دې یادول پکار دي. مثلا یو سړی د قران کریم تفسیر او ترجمه زده کی، په قران کې ټول دین پروت دی، د ټول دې زده نشو، نو ډېرې خبرې خو به د دې سره زده شي. بیا د حدیث یو کتاب دی، یو عالم نه شروع کوي چې کوم ځای کې ویل کیږي هلته لاړ شو ته کینه څه به د هغې نه زده کی. باقي چې ژوند کې د یو خبرې ته ضرورت کېده، نو یو عالم نه پوښتنه وکړه. په علماو کې هم فرق شته دی، بعضې ډېر پوهېږي، بعضې کم پوهېږي. وفوق کل ذی علم علیم، او د ټول نه لوی علم د الله سره دی. دا دې څوک نه وایي چې دا زما عالم، زما امام، زما مشر، دا بس کامل او شامل دی، او دا جامع المعقولات والمنقولات دی. نه، د الله رب العالمین علم کامل علم دی، او دا غینه علاوه مخلوق کې په تفاوت سره علم موجود دی. په یو مسله باندې
ستا سر خلاص نشو یا ستا د استاد او عالم سر خلاص نشو په دې کې شرم نشه چې بل عالم تلاړ شي بل عالم تلاړ شي بل عالم تلاړ شي تر څو چې په دې مسله ستا قناعت حاصل شي او هغه عالم ناغستل وکړه چې هغه تا ته په خبره کې دلیل د قرآن و سنت ته پیش کړي او یا ته په دې پوهېږي چې دا د خېټې نه خبره نه کوي بلکې په قرآن و سنت باندې خبره کوي ځکه زموږ اصل اصول د دین چې دي هغه همدغه قرآن و سنت دی او د هغې نه وروسته بیا چې په دې کې نه وي نو سړی بیا اجماع او قیاس او استحسان وغیره وغیره چې کوم د ائمه او فقهاو کوم اصول ښي دي په هغې باندې تګ دی اول خو قرآن و سنت دی ځکه دا وحی ده الهي شریعت دی او دین دی الله موږ ته نازل کړی دی چې په دې کې یوه خبره صفا واضحه موجوده وي د الله په کلام کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې څرګنده دا دواړه وحی دي او موږ دواړه مؤمن به دي ایمان به لرو قرآن او سنت د ټول امت په دې اتفاق دي چې مسله په قرآن کې یا په سنت کې یا په دواړو کې ذکر او بس بل طرف به تک نشته هلته به نه د چا اجتهاد ته ضرورت نه قیاس ته ضرورت نه استحسان ته ضرورت هیڅ شي ته ضرورت نشته بس دا کافی دي او کالته نو به مجتهدین اجتهاد په خپل طریقې سره وکړي او هغه به فروعی مسائل دي چې علما په هغه کې مخکې تللی شي اصول چې کوم دي هغه ټول قران او سنت کې بیان دي چې هغه د عقیدې مسائل دي نو کله چې موږ د خپل اولاد دینی کتنه کوو باید په دې باندې سوچ کوو چې د چا سره خاصه پاسه سره لري څه کتابونه ګوري د کوم ډلو ټپلو سره ناسته پاسه لري سیاسي لحاظ دا وګورو نو دا ټول سره د موږ دینی اړخ ایمانی اړخ هغه کتنه کوو نو د غرنګي لکه څنګه چې ایمانی اړخ د اولاد د شانتي اخلاقی اړخونه هم لري کنه اخلاقی اړخ د اولاد مثلا د هغه رښتیا معلوم کو چې دا دروغ وي که رښتیا وي ډیر ماشومان هغه په رښتیا باندې نه دي عادت په دروغ عادت شوي دي دروغ د کور نه زده کړي دي پلار یې ورته ویلي چې ورشه دروازه کې وګوره چې څوک شته که نشته که څوک وو نو دی جوی چې پلار مې نشته نو دا مهمه خبره ده چې په اولاد کې رښتیا راولو ځکه بیا به سبا تا ته دروغ وایي ته به پې خفه کیږي کوشش وکړو هر وخت کې چې بچی دروغو ته لاره اواروي او دروغو طرف ته ځي چې هغه په اقوالو کې دروغ دي د هغه په وعدو کې دروغ دي د هغه په الفاظو کلماتو کې دروغ راښکاره کیږي نو دا آهسته آهسته طرف د دروغو ته ځي او بیا به د لوی کذاب او منافق جوړیږي نو په دې اساس باندې په مربی باندې دا سره لازمي ده چې د هغې جانب خیال وساتي د دروغو خطرونو نه خبر کی چې په دروغو کې د انسان سر ته خطر ده انسان ایمان ته خطر ده ځکه دروغ د هر بدی لار خلاصي د هر بد عمل لار خلاصي پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته سړی راغوي یا رسول الله ایمان راوړم او شرط می دادی چې ډیر ګناونه کوم هغه نشم پرې خوستلې او یو ګناه پکې پرې خوستل ته تیار یم یو ګناه راته وخه او چې هغه پرې دم او ایمان راوړم رسول الله صلی الله علیه وسلم بالکل صحیح ایمان راوړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې یو عمل دی هغه پرې چې هغه دروغ دی بس دا وعده ما سره وکا چې دروغ بنوي بل بالکل صحیح ده دا خو اسانه خبره ده ما ویل چې ته په ما باندې زنا بنده کی غلا بنده کی او ما باندې منور نور تا خو دسې خبره وکړه شي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل بس دغه باندې قناعت وکا دروغ بنوي نور چې هر څه کې سړی د معمول مطابق روان شو د شپې په غلا پسې چې کله د غلا منزل ته ورسې چې هلته غلا وکړي دا خبره ور یاده شوه که چېرته سبا د مانه رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړي دا غلا تا کړې ده یا دې نه ده کړې نو ما خو هغه سره وعده کړې ده نو که ووایم چې نه مې ده کړې خو وعده خلافي راله ایمان کې مې نقصان راځي او که ویم چې کړې مې ده نو حد به خایبېږي رامانې لاس به مې پرې کېږي ایسته د غلا نه را روان شو بله ورځ یې د معمول سره سم د زنا په طرف باندې وخوځېده چې دا یې عادت و زنا یې کوله نو چې کله د زنا هغه موقع ته ورسېده او زنا ته د اسباب برابر شو چې زنا وکړي دا خبره ور یاده شوه که چېرته زه دا زنا وکړم او بیا ما باندې محکمه کېږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم رانه پوښتنه وکړي او خبر شي او زه ورته دروغ وایم خو بس په وعده خلافی کې راځم او که رښتیا وایم حد را باندې قایمېږي دغه رنګې د مانځه وخت راغی وایي که لمونځ نه کوم او رسول الله صلی الله علیه وسلم رانه پوښتنه وکړي چې لمونځ یې کړی دی که زه ورته وایم چې نه خو دروغ راغله المهم د دغه ټولو ګناهونو اړوند چې د کله د هغې د کولو اراده کوله دا خبره به ور یادېدله یو څه وخت بعد دا
جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم تراغه ورته ویل یا رسول الله سمره د حکمت یو عظیم نصیحت ما ته کړی دی چې د دروغ په واسطه زه د ټولو ګناون نه رابند شوم. او هغه خپل قصه وکړه. نبی علیه الصلاۃ والسلام به فرمایل چې الکذب راس کل خطیئه، دروغ د هر ګناه سر دی، دروغ د هر ګناه سر دی، او دروغ انسان ته لار اواری د بد عملیو، د ټولو بد عملیو د پاره چې لار اواری هغه شی دی دروغ دی، او هر بد عملی لار اواری چې تا جهنم تا. او دارنګ نبی علیہ الصلوۃ والسلام و فرمایل چې ایاکم والکذبا، ځان وساتی، ځان وساتی، او خاص کر د دروغونه. ولی فان الکذب یهدی الی الفجور، دروغ لار اواری گناهونو تا، و این الفجور یهدی الی النار، او گناهون لار اواری سشتا دروغو تا. و ما یزال الرجل یکذب، یو سنه دی چه اغا دروغ وای، و یتحر الکذب، او پا هر کار که در دروغ سوچ که چه زبا دروغ ویم، نو آخر نتیجه سشی حتی یکتب عند الله کذاب، بس دا الله پا اغا لوح محفوظ و غرد قلم مانی دا کذاب بودی که چه دار دروغ جنده، دار دروغ جند. او بیا فرمایی و علیکم بی صدقی، رشتی ووا، فا این صدق یهدی الى البر، رشتی پزان عملی که نو دا هر نیکی سر که رشتی دی، بس نیک عمل بکی اغا تا تا دا نیکی طرف تا لارا واری. و این البر یهدی الى الجنه، نیکی دا سری جنت تا لارا واری. او یو سړی رشتی وای و یتحر صدق، او په خپل ټول کارونو کې تلاش د رشتی وای نه کوي چې زه به دروغ نه وایم، حتی تر دې چې الله په وړاندې دا صدیق ولیکل شي چې دا رښتینی دی. نو ډېر احتیاط ورونو په دې خبره کې پکار دی چې دروغ نه په خپله په قول کې ویو، نه په عمل کې ویو، نه د چا سره په معامله کې، نه به چا سره په تعامل کې، او نه دارنګې د دروغ عادت بچوله ورکو. کچې ته موږ پوه شو چې بچی د دروغ لاره اختیار کړی ده، باید د بچی مشکل په نظر کې ونیسو، او هغه ته د دې خطرونه او بد انجام او عواقب سکو هغه وخیو. چې بچی که د دروغ وې دا د ځان سره به هم ظلم وکړي، ما سره به هم ظلم وکړي، او ټولنې سره به هم ظلم وکړي، او د الله سره به هم ظلم وکړي. پام کوه ګوره، دروغ چېرته ونه کړي. نو دا زموږ مسؤلیت دی چې د هغه د دروغو دغه پدیده او عادت چې د ملګرو نه پیدا کړی دی یا د کور نه، لکه کور مور و پلار باید بچو ته دروغ ونه وایو، مکتب کې استادان اداره باید ماشومان ته دروغ ونه وایي. د دروغو د خطرونو په رابطه ورته یو تمثیل جوړ کړي، او یو څه نصیحتونه ورته د قرآن و سنت راجمه کړي چې وګوره یو سړی هغه دروغ ویل او د دروغو انجام یې دا شو چې د درواغو مزل لنډ دی، لکه د پښتو په کتابونو کې هغه د یو چوپان خبره ده او د غل خبره ده چې دا زموږ پخوانو کتابونو کې د پښتو ده. او چې یو چوپان باندې به ګډې بزې به ساتلې، او یوه ورځ یې وویله چې راشه چې دا د کلي خلک ما سره تعامل کوي که نه کوي، نو آواز یې وکړ په جګ آواز چې خلکو راشي زما ګډو بزو ته خطر دی او لیوانې خوري. وایي نو چې کله هغه خلک راله نه و، نو بس ایسته ده ویله ما ټوخه کوله، دا په ټوخه کې هم دروغ ښه نه وي، نو سبا ته بیا دغه شانې ده دا چل وکړه. نو بله ورځ پرې رښتې یا پې غله راغله، او یا پې حیوانات راغله، لیوان راغله، او د ډېرې چغې ووالې، ډېرې سوري ووالې، خو بیا د ده مدد له څوک رانغلل، بیا د ده مدد له څو رانغله. نو داسې هغه د رښتیا او یو څه قصې چې سړی اولاد ته وکړي، چې ښه تاسې اوس په دې قصه کې سوچ وکړئ چې دې کې څومره تاوان دی سړی وکړو. که دې سړي چې ته خلکو ته رښتیا ویلې وي، خلک به کومک له راغلي وي، لکه څنګه چې اول ځلې راغله، خو چې کله دا په دروغو باندې متهم شو چې دا دروغجن دی، نو خلک وویله چې دا اوس هم دروغ وي، حال ده چې په هغه وخت کې حقیقت و. نو ګرانو بچیانو، د دې نه موږ څه فایده اخلو؟ که موږ دروغو باندې عادت شو، بیا به خلک زموږ په رښتیا او خبرو باندې هم عمل نه کوي. او داسې نور ډېرې طریقې شته چې موږ خپل اولاد، خپل شاګردان، خپل رونه، عزیزان، کشران، هغه د څنه دروغونه پیرامنې کولی شو. دا ډیره بده پدیده ده. په رښتیاو کې وتوې څه شی به وشي؟ استاد دې څپېړه به دې ووي، پلار دې قار به شي ته، او نور خو څه خبره نشته. خو په دروغو سره وتې به چې ستا مستقبل تباه کیږي. نو د دروغو کاتې نه په کور کې موږ او تاسو وچلو، باید چې هر څه مو صادق او شفاف او واضح وي. اولاد سره په صدق سره وچلیږو. یوه زنانه محبوب صلی الله علیه وسلم ولیدله
چې هغه خپل ماشوم ته فزولې کې داسې څه شي نیولې او خوځولې او د چراغ څه شي درکم. نبی صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه چې دې کې څه ششته چې تی ورکې ویل او ورته ویل که چې ته څه پکې نه یو ته ورته د سیوینو دا دروغو کې حسابېږي. لکه مونږ تاسو بعضې وخت کې جمعه د لاس کېدو چې هله دراشه څه شی درکومه یا لمن کې یو څه شی زنانه بچې ته ونیسي چې دا درکومه. نو که چېرته دلته دا شی نه وي دا دروغ حسابېږي. دا دروغ فی العمل دی، په کار کې دروغ. یا مثلا اولاد سره مونږ وعده وکړو هغه پوره کولې نه شو، بیا ورته دروغ وایو چې نن سبا نه اولاد ته باید قناعت ورکړو چې دا ونه شوه. ولې ونه شوه؟ ځکه چې دې د عائلت و. نو دا سبا لپاره به اولاد په دروغو نه عادت کېږي. اکثر چې اولاد په دروغو عادت کېږي، مور و پلار یې دروغجني په خپل منځ کې د دروغو تعامل کوي او دارنګې اولاد په زوره دروغو ته هڅوي چې لاړ شه دوکاندار ته ووایه چې دا شی راکړه او بیا ورته ووایه چې پیسې به درکړمه او پیسې د سره نه نه ورکوله. یا مثلا د دروغو تلقین ورته په دې شکل کوي چې لاړ شه پلانې ځای کې یو چانه روپۍ خرڅ کړه ورته چې نشته او دروغ ته ووایه. په دروغو باندې تعامل باندې اکثره مونږ او تاسو خپل اولاد عادت کړی دی او عادت کوو روانه ده. دا ډېره خطرناکه پدیده او اخلاق دي ګوردې نظام وساتي ورونو. سبا به مونږ او تاسو خپې راځي چې ټولنه کې خصوص شو ډېرو خلکو بچي هغه دغه تربیه ولا نه ده کړی، دغه ملاحظه د اخلاقي ولا نه ده کنټرول کړی. نن سبا دروغ وای، بس دروغ وای، نو د دروغو د وجې نه بیا مور پلار هم ته خپه دي. دغه شان دي د دې په څنګ څنګ کې امانتداري په اولاد کې ډېره زیاته مهمه ده. په دې باندې مونږ خبرې کړې وي چې امانتدار یې رالوی که خاینې مه رالوی کوه. د بل د مال قدر ورته ورکړه، د بل د مال عزت ورته ورکړه. دا ورته ویو چې بچی دا پردی شی دی، دا به نه اخلي. که په سهوانې راوړی بیا ته پې واپس کا، خطاانې راوړی پوهی کا بیا ته پې واپس کا، او د دې د بدو عواقبو نه خبر کا. نن مونږ ګورو چې سخته لاسوهنه ده او ډېره بده پدیده په خلکو کې دا ده چې څوک د چا د مال خیال نه ساتي. لکه هر سړی دلته چې په هر اداره کې مقرر شو، اول سترګې به مال ته چې دا څونه پیسې ته په رشوت کې اغستې شي دا پوره کړو. نو د سر نه تر بیخه پورې په فساد او په رشوت او په ناروا او رواني، نو په دې کې به ملت څه ترقي وکړي؟ ملت تباه او برباد دی، ملت به تباهي سره مخ کیږي. د یوې ډوډۍ روپۍ د چا سره نشته دی، مزدوري نشته چې پیدا یې کړي، هغه د قتل یموت کیږي. ولی ځکه ټولنه کې فساد دی. په کومه ټولنه کې چې فساد رامنځته کیږي، د هغې اساسي منبع څه د هغه خیانت او دروغ دي. خیانت په وظیفې مقررولو کې کیږي، اهل کار ته نه ورکول کیږي، بلکې په رشوت ته. چې کله هغه په رشوت مقرر شي، هغه به کوشش کوي تر اخره پورې چې هغه مصرف شوی مالم وګټي او داغه یو په لس او یو په سل نورم پیدا کړي. نو بیا کسی پروا نه شته وای زما خپل ځان مور کړی دی. نو د امانتداری دغه مسله ډیره مهمه ده په ټولنه کې. دی باندې دا عادت ورخیو. مکتب کې مثلا ماشوم هغه نه عادت کیږي، څنګه ملاحظه وکړو دغه څارنه؟ مکتب کې مثلا د یو ملګری پنسل راوړو، پنسل تراش راوړو، قلم راوړو، کتابچه دی باندې پوه کړو چې دا ګوره بچی غلا ده چانه ونه کی. مدیر د مدرسې مثلا معلمې بوزي هغه ته دا وهل نه، دا غلطه خبره ده. هغه آخري مرحله چې ماشوم به وهي، هغه مونږ تاسو په اول کې نظر کې نیولې ده. مکتبونو کې هم دغه حالات دی، په مدرسو کې هم دغه حالات دی، او په کور کې بس ماشوم راونیسه وی وه وی وه ولی وهي. هغه اساسا پوه کړه په دې باندې، د دې په خطرونو، د دې په ضرراتو یې پوه کړه. وای یار او ملګری دی هغه نه دی چې په تا باندې ار ورځې میان خوري، بلکې یار او ملګری دی هغه څوک دی چې تا ته د میانو نیولو چل وخی. ځکه میان خو به په تا یو ورځ وخوري، خو که میانو نیولو چل در وخود نو ته به روزانه خوري. نو دا هغه ښه تربیه نه ده چې مونږ اولاد په یو بد عمل راونیسو وی ټکو، بلکې دا هغه بد عمل بد عواقب وروخیو. چې دروغو کې دغه بد عواقب، په خیانت کې دغه بد عواقب دي. که ته چېرته د چانه غلاو کې خیانت وکړي، نو دا بد عاقبت لري. یو خدا ده چې هغه انسان چې دا غلاو خیانت کوي، هغه اصلا خپل رب نه سرکشه دی، خپل رب نه پیژني، د الله نه یریږي. ځکه که د خلکو نه پناه شي، د الله نه خو نه شي پناه کېدلی. په دې خو باید هر مسلمان ایمان ولري چې الله حاضر او ناظر دی. حاضر په اعتبار د علم سره دی، او ناظر دا دی چې مونږ ګوري وینم. د ده د علم نه وتی نه شو. دا نه ده چې هغه په هر ځای کې دی، نه، دا غلطه فکر او نظریه ده. الله رب العالمین د هغه د ذات سره چې څنګه مناسب ده، د عرش د پاسه خبرې ورکړې دي. خو علم محیط دی، په هر ځای باندې هغه خبر دی او هر څه ویني. نو چې کله د انسان دغه عقیده کمزورې شوه، نو هغه به خیانت کوي. هغه دا فکر دی چې خلک مینینې او راشه مالو، نو لکه تا خو الله یې نه کنه. نو دا ایماني نقصان شو، د الله د ذات په وړاندې.
او دغه رنګي اخلاقی توانې څه شو اخلاقی توانې دا شو چې په ټولنه کې دا په خائن مشهوريږي په غل مشهوريږي نو دا هم یو بده پدیده ده چې دینه باید موږ ماشومان وساتو او د دې د وسنه موږ د ماشومان څارنه وکړو چې زموږ بچي چرته خو به د گاونډي نه خو چې راپټ کړی نه دي او که راپټ کړی چې دا په خطر باندې موږ دا پوي کو دا رنګي د هغه د جبه حفاظت ته وګورو چې چرته د په جبه باندې بد الفاظ خو نه راځي لکه کنزلي وغیرہ چې نن سبا د ماشومان عادت دی باید دا په دې پوي کو چې دا بچي غلط کار دی نه چې سپیړه باندې وي نه د دې په بدو عواقبو باندې پوي کو نو د دې سره چې څومره نورې خبرې مونږ کوو الله شاهد دی چې کمې دي خو موږ ته مونږ خروار راځو بل جانب ته چې هغه عقلي او علمي جانب دی د اولاد چې په هغه کې مونږ د اولاد تربیه وکړو دا د علمي جانب دا دی چې په اولاد تعلیم صحیح تعلیم ښه تعلیم دا د اولاد حق دی دا نه دی چې بس دا به په کوڅو کې ګرځي پړی به په غاړه یې بوژی وي او دا به کباړ راغونډی د دې چې کباړي ماشومانو نه اکثره بد اخلاقین منځ ته کیږي اکثره غلاګانې او فساد به دغه شان ماشومان کوي چې هغه یو فساد مفسدو خلکو لاس کې پریوزي هغه ته د فساد چل ورخی او په مغه باندې عادت کې عادت کې عادت کې ترڅو چې یا بیا په خپل کور باندې حمله کوي یا په نورو کوي او یا د هغه نه ځینې شی جوړ شي پودری ته جوړ شي لکه نن سبا چې زمونږ ډېر ځوانان په هزارها ځوانان تقریبا چې بلکاو تر رسیدي د افغانستان د دې غیور او مسلمان ملت بچینن هغه په دسي نشو باندې اختلی چې د هیڅ قسمه دنیوي کارونه هغه نه دی بس ختم دی نه دنشته نه دنیا شته تباہ او برباد نو کمنګو تاسو د خپل وس مطابق الحمدلله مونږه دولتي تعلیم لرو مونږ شخصي تعلیمونه لرو مونږ مکاتب لرو مونږ مدارس لرو مونږ د قران کریم حلقات لرو د هیڅ د عذر نشته چې یره زما د بچی د تعلیم اسباب نه دی برابر نه که خپل واستي کیږي پیسې لري نو په خمه مکتب په خمه مدرسه کې په حلقه کې قران حافظ او تونی سا وغه دې ستا بچی د قران وخی او خه عالم ته پیسې ورکستا بچی ته دي دین وخی او دارنګي خه معلم او خه مکتب ته پیدا کستا بچی ته دي دنیوي تعلیم ورکړه دا خود دینی او دنیوي تعلیم حاصلول خود خپل منځ کې جمع کول څه ناروانه دي یو سړی ده هم ډاکټر ده هم چکم ده په دین خبر ده هم د قران حافظ ده ډیر دسشته ده ډیر دسشته ډاکټر به په قران باندې پوي انجینر به په قران او حديث هم پوي کې انجینر هم ده نو د دنیوي تعلیم د دینی تعلیم سره تضاد نشته او نه اسلام د دې مخالفت کوي نه د اسلام په دین کې دا سشته چې دا وکه وغه مکو نه اولاد اول ور باندې دین زده کا زکه چې رکوټوالي کې دا زده شي دا به نه یریږي او به په تعلیم وکه دنیوي نو تعلیم دا د ماشوم حق ده به څه د سي تعلیمونه دي چې هغه د هغه په حق کې فرض عین دي لکه مثلا د عبادتاتو پرابطه چې ما مخکې کوم ضروری امور د عبادتاتو پرابطه ذکر کړل د معاملاتو په پرابطه کې د حلال او حرامو پیژندله او دارنګ د اخلاقو پرابطه کې د بل چا سره تعلم د بد اخلاقی او بدتمیزی نه ساتل دا مسائل په هغه باندې فرض دي دارنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت زده کول چې اوس الحمدلله په ځنه ادارو کې مکتبونو کې د سیرت مسابقې کې د سیرت پرابطه باندې درسونه روان دي ګوري ورونو زبره خبره تاسو ته کوم د پیرزونه چې د رسول الله مبارک سیرت مونږ زدنو کو په اولاد زدنو کو ګوره مونږ صحیح دین نشو زده کوله ځکه چې الله فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه ستاسو لپاره د رسول الله مبارک په سیرت کې خسته نمونه د ژوندۍ شته بس باغی باندې عمل وک نو د رسول الله مبارک د سیرت ته خبرې دنه د هر مسلمان لپاره لازمې دي نن سبا د یو حالت دی چې علما هم د رسول الله سم په سیرت نه پوي عالم به پګړې به والی فارغ التحصیل به خود رسول الله سم د سیرت غزوات او په دې رابطه باندې د خبر د مکی مدنی دور او داغه دور د اهم دروس او عبر نه نه خبر چې رسول الله سم په مکه کې نبی شو د څه صورت حال او څه زندگی او ابتدای څنګه وا او انتهای څنګه وا نو مونږ الحمدلله اوس دغه مقیشته که وخت نه لرو کتاب کتلو وخت لري کتاب باندې هم کتابونه شته په پښتو کې ترجمه شوی دي رادیوګانو کې شته دي دارنګي صوتي خبرونه شته دي درسونه ژوندۍ الحمدلله د سیرت پر اړه شته نو دا د مسلمانانو د موږ التماس او غوښتنه ده چې د رسول الله مبارک سیرت خپل مزده کې خپل بچو ته هر شپه د سیرت د کتاب نه یو قصه د رسول الله د ژوند کوي بس په دې کې ډېر غټه حکمتونه عبرتونه مختصر سره سره د رسول الله سلام د سیرت دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو یو عصب او نسب معلوم دی دا یو ځینه پیغمبر دی چې مونږ ته په تاریخ کې د ارض واضح او شفاف معلوم دی دا مخکینی انبیا چې د نه دی کم چا ذکر چې په قران کریم کې راغلی لکه د موسی علی السلام د ولادت او د وړوکوالي او د لویوالي او د ځواني یو څه مسلې شته د نورو قومونو سره د خپل انبیا هیڅ هم نو او نو څه معلومات لري
خو دا چې د عیسی علیه السلام نه او یا د موسی علیه السلام نه قران کریم کوم بیان کړی دی هغه دلته محفوظ دی، باقی د خلکو هغه قصې چې د ځانه څه کړي دي هغه نه موږ لا نصدق ولا نکذب مسله ده. اما د رسول الله صلی الله علیه وسلم کورنۍ د هغه پلار مور پیدایش د هغه تربیت نشو نمو دا څنګه شوې ده، او بیا یې په مکه مکرمه کې د هغه د څلوېښت کلنۍ پورې چې ده څه کړنې کړي دي هغه کارونه موږ ته محفوظ دي، او د څلوېښت کلنۍ سره چې کله د اقرا بسم ربک الذي خلق وحي سره نبي شوی دی بیا د نبوت دغه پړاو چې دا تقریبا په څو پړاوونو باندې تقسیم دی، اول ابتدا د وحي ده چې اول اسلام ابتدا کې څنګه و، او دا د دار الارقام نه شروع شوی دی، او د خفیه او پټ دعوت یې څنګه ورکړی دی، د دعوت په واسطه باندې کوم کسان مسلمانان شو، او ولې بعضې خلکو باندې تمرکز وکړ، د هغې څه فایده وه او څه یې هدف و، او د هغې خلکو د اسلام سره بیا چا اسلام راوړو، او بیا داسې د بعضې خلکو په شمول باندې په اسلام کې څه تغیرات را، لکه د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه په اسلام سره څه وشو، او همدغه شانې د نبوت اولنی پړاو درې کاله چې دا دعوت مثلا سري و بیا جهري شو، بیا په هغې کې د تعذیب مرحله راغلی، د مسخرو مرحله راغله، پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خلکو ملنډې والی مسخری والی د معجزو مطالبې شوې، دا په مرحلو باندې تقسیم وار دی تر څو چې بس عام الحزن راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت دپاره بهر ته ځي چې څوک پیدا کړي د دې دپاره چې د هغه سره کومک وکړي، تر څو چې بیا د مدینې د خلکو سره مخ کیږي، او بیا په دیارلسم کال د نبوت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ځي مدینې منورې ته هجرت کوي، په مدینه کې د اسلامي حکومت او د اسلامي قوانینو د تطبیق لپاره اولنی اساس دی، او هغه کې د انصارو سره تعامل کوي، دا وخت کې د اهلي کتاب او يهودو سره چلته دي، هغه سره تعامل کوي، بیا غزوات شروع کیږي، استا استا دغه غزوه ولی کړي د څه هدف، او د رسول الله صم په ژوند کې څونه غزوات شوي دي، څومره پکې سرايات لیدي چې دا پکې حاضر نو، دا ټول یو مختصر سیرت دی، مختصر نو دا موږ تاسو باید خپل مو پیژنو، خپل اولاد تم د دې درس ورکو، دی باندې زمونږ استادو رابطه جوړیږي د دین سره، په قران کریم باندې راته عمل کول اسانيږي، دا زمونږه عقیدوي مسائل دي، نو موږ خپل اولاد باید په علمي لحاظ سره په شرعي علوم باندې سنبال را لوي کو، یعنی دا به ډیره جفاوي چې خپل اولاد ته موږ ډوډۍ بندوبست ولکو، د یوې مړۍ بندوبست ولکو، خود هغه د علمي تربیه نه به خبرې، هغه خپل مون نه دی ویلې، وای ما نه دی ویلې، دا د نوې در په در خاورې په سر دی ګرځي، ما باندې سپلار علم کړي دی، نه دا غلطه ده، ستاسو پلار به وسته یا به اسباب نه و، اوس الحمدلله اسباب شته دی، وشته دی ډیرو خلکو، بلکې زه وایم چې په ټولنه کې ډیر مالدار خلک موږ لرو، الحمدلله په دې افغاني ټولنه کې ډیر مالدار خلک شته، دغه مالدار خلک زه هڅوم دي ته چې په خپل کورنۍ کې سوچ وکړه چې یو ماشوم د استعداد والا دی، یو ماشوم د ښه ذهنیت والا دی، او هغه د پلار سره وسته تعلیم نشته، داغه د تعلیم مصارف ورکړه، دا ستاسو لپاره صدقه جاریه ده، دا ستاسو لپاره صدقه جاریه ده، هغه ته تشویق کا چې راځه بچی مکتب وي، او د مکتب مصارف دیم زور کوم، څه شي مصارف به خود میشت یو زر روپۍ فیس په در باندې راځي، نو د کال 2000 روپۍ څه شي دي، خدا به سبا ته تاسو ته په کورنۍ کې ډیره لویه نفع درکړي، نو اول خدا دې چې په هر ټولنه کې مالدار شته، هغه د خپل غریب غربا چې د خپل کیږي، اول دې د هغه لاسونی سي د تعلیم لپاره زمينه سازي دي ورته وکي، او هغه دې تعلیم ته فارغ کی، د عربی کې کفاله د طالب العلم وای، هغه فارغ ول علم ته سبق ته داغه خرچه دی، عمر دا صدقه جاریه او ډیره بهترینه صدقه ده، ډیر اجر او ثواب دی، چې څومره نیک اعمال دغه انسان کوي در الله په کې اجر ورکي، تا حیات او کدا عالم وخته، نو چې څنګه د هغه میټر د نیکو چالانو داسې بستان وسره چالان، دا صدقه جاریه شو، او علم ينتفع به ک علماء د لیکلي دي، چې وینسړی د سې علم وخه چاته چاغې نه خلق نه فاخلی، نو یو داغې نه وای دا چې خلکو ته علم وخه، یا د سې خلک چاغې کې اهلیت موجود، یو خو د سې چې عام خپلوان دي په ټکی د خبر اوتا نیول د لکې نه جراشه سبق وونه، هغه چې کوم کار سره شوق یې، هغه کار به وکړي، مستروتو به خوخه د بریوري خوخه کبل سبل سره، ته پوهیږي چې زما په دې خپلوان کې استعداد شته، خو د سره واس نشته، ورور دي وراره دي د ترزوی دي د کاکا ماما زوی د خپلوان په ټوله کې مونږ او تا چې څنګه لرو، نو چې ته مالدار استا وشته دغه بچی باندې سبق وې، دا مو و چې دا به سبا زما د زوی نه مخ کیږي، او زما زوی نه به شاته کیږي، او دا به ماته غم شي، او دا نه نه په کوم ټولنه کې چې تعلیم یافته خلک وي، هغه ټولنه کې اصلاح زیاته موجوده، په خبره باندې پوهیږي، نو دا کار باید موږ وکړو، دا صدقه جاریه پریدو، چې لکه څنګه چې موږ مثلا مکتب ته مدرسې ته زیاته کتاب اخلو، پول جوړو، لار جوړو، مثلا کویان خلک د دینه مهمترین درې چې په یو چا سبق وي،
دا ستا لپاره صدقه جاریه ده. نو د ټولنې د مالدارو نه مې دا خواهش دی چې خپل خپلوان او دغه رنګه چې څومره دې وس کېږي د تحصیل هره مرحله کې چې دې وس کېږي یو کس ځان سره واخله چې زه به ستا د تعلیم اخراجات ټول به ځان واخلم خو ته سبق ووه، بیا د هغه نتیجه ګوره، د مکتب نه اخله، پوهنتون نه اخله، چې دا څنګه دی، دا زما خرچا او زما مصارف څه ځای نیسي او که نه دا لوپر دی او ګرځي. نو که لوپر بې ته بې خطا کوو، که لوپر نه و درس وي او مخکې روانو، نو ښه امکاناتو ته برابر که، د هغه د کتاب او د قلم او د جامو د هر څه بندوبست وته وکړه، الله به تعالی اجر درکړي. نو که چېرته موږ په ټولنه کې علم عام کو، درس عام کو، تعلیم عام کو، د قرآن و سنت فهم عام کو، په مساجد و مدارسو کې تمرکز وکړو په هغه علومو باندې چې کوم د وخت ضرورت دی، هغه علوم پرېږدو چې هغه اوس پخوا ویل کېدل اوس د هغې ضرورت نشته، نوي علومو ته دسترسي ولرو، خپل بچیان د نوي راروانې زمانې سره داسې تعلیم دو سره عیار کړو چې یو لاس کې دین او عقیده نیولې او په بل لاس کې خپل مهارت نیولی، د نړۍ کې د چا نه داسې وروسته پاتې نه شو چې خلک په ټکنالوژۍ کې اسمان ته وختل او موږ دې ښکته پاتې نه. اسلام د دې تقاضا نه کوي. اسلام یو جامع دین دی او د هر وخت سره د هغه تعلیمات هغه برابر او پیټ دي. خپل عقیده دې مضبوطه وساته او دین په یو لاس کې ونیسه او دنیوي کار په بل لاس کې مخکې ځه. نو دا که په هر بخش کې مونږه یو باید داسې علوم په خپلو اولادو خپلو بچونو زده کړو چې هغه د وخت تقاضا ده چې مونږ هم په کمپیوټر باندې پوهېږو، هم په ساینس باندې پوهېږو، هم په ټکنالوژۍ باندې پوهېږو، هم خپل ډاکټر مسلمان ولرو، هم خپل انجینر مسلمان ولرو، هم خپل هر قسمه ساینسدان خپل ولرو. نو په دې باندې به مونږ مسلمان ملت او مسلمانه ټولنه چې دغه اوس روانه ده دا به په خپلو خپو باندې ودرېږي. دوی به د کفارو هېڅ شي ته حاجت ونه لري او مونږ سره چې کومې ذخیرې دي، مونږ سره چې کوم اسباب دي، مونږ سره چې کوم ذرایع دي، هغه د کفارو سره نشته. خو افسوس چې زمونږ په تیلو باندې هغوی مزې کوي، زمونږ په طلاو باندې هغوی مزې کوي، زمونږ په لالو جواهرو باندې هغوی مزې کوي او هغوی په مخکې روان دي. مونږ مسلمانان فقط د یوې لقمې مړۍ دپاره بس لالهاند ګرځو چې ډوډۍ مړۍ راته پیدا شي. هغوی مونږ په خپل ځان کړو او زمونږ ټول هغه ذخایر، زمونږ ټول هغه خدایي راکړي منابع هغه زمونږ غلا کړلې او زمونږ هغه سرچشمې د منځه وړي. ولې مونږ کې اهلیت نشته؟ که مونږ خپل خلق پیدا کو، خپل سیاستدانان، خپل انجینران، خپل ډاکټران، نو هغې به مونږ نه څنګه داویسي؟ نو باید د دې خبرې مخنیوی ونه کړو. مونږ ټول په دې مکلفیت لرو چې خپل اولاد په ټولو شعبو کې د اسلام د دین د مقتضا مطابق هغه کینو تر څو چې مونږ هر څه زده کړو. تاسو وګورئ خلک وایي چې یاره مثلا افغانستان او جاپان په یو ورځ آزاد شوی دی، افغانستان ته وګوره، جاپان ته وګوره. ورور هغې خدمت وکړه، هغې هغه خپلې عقیدې ته ژمن و، هغه بت پرستي هغه عقیدې هم پرېښې نه ده او هغه خپل هغه دنیوي کار یې. نو مونږ نه د دین شو او نه د دنیا شو، نه مو آخرت جوړ ده، نه مو دنیا جوړه ده، نه د آخرت په علومو پوهېږو، نه د دنیا. نو مونږ نه بس شی جوړېږي؟ له تش به خوراک او ساکې کولو وشربو، د دې لپاره خو مونږ نه پیدا نه یو. نو زما هدف دا دی چې راځئ ټول یو بل له لاس ورکړو او د علم دغه سرمایه خوره کړو، علم ته لاره اواره کړو، په خپل اولاد باندې شرعي علوم زده کړو او بیا د هغې نه وروسته د اولاد څه وکړو، څارنه وکړو د دغه علم چې دا په صحیح طریقې سره مصرف کړي او د هغې نه صحیح استفاده واخلي. نو په دې سره به مونږ هغه خپل مکلفیت سرته رسولی. همدغه رنګ د هغه د جسم خیال وساتو چې د هغه مریض کې دوایې وکړو، دغه صحی څارنه وکړو. وګوره خپل بچی ته چې د باندې تبه ده ټوخیږي، داسې مه کوه چې ته تې بېغمه نه، څنګه چې دغه علمي څارنه ده، څنګه چې دغه ایماني څارنه ده، څنګه چې دغه اخلاقي څارنه ده، دغه شانې دغه صحی څارنه ده. صحی څارنه دغه د صحت خیال به ساتي، په هغه باندې به داسې خوراک نه کوي چې هغه پرې مریض شي. مثلا په یخه هوا کې ته به بسکریم نه خوري، د هغې نه به منې کې. مثلا د هغه د ګرمۍ کې به د یو پکي بندوبست کې. دا تا باندې د اولاد حق دی. د ده مونږ صحي څارنه څه معنی؟ هغه اسباب به مهیا کوو چې دا مریض نشي. په ژمي کې جامې توده هوا د وس مطابق، که د بخاري وس دې نه کېږي تودو جامو وخت سود کېږي، اشدارو ته خو دې د پلاستیک او د پردو وس کېږي. نو مونږ هم اسباب استعمال کړو د صحت او موانع چې هغې سره برز رانشي. دا زمونږ مسؤلیت دی او دا یو څارنه د اولاد هم په مونږ باندې لازمي ده چې ډېر رونه د دې نه ځان نه خبرې. اولاد مریضي په میاشتو میاشتو به ټوخیږي، ته به پرې راځي، خدای په قصه کې نه دی. نه، دا حرام ده، ناروا ده، ظلم دی. دا په تا باندې حق دی، څنګه چې ته د هغه مستقبل ته متوجه دې چې به د هغه خدمت کوې. نو صحي
اړخ باید موږ د اولاد هغې پوره احتمام وکړو. هر هغه څه باندې چې د هغه عقل خرابیږي، لکه ماشالا نشئی امور دي، نشیات دي چې کوم نن سبا استعمالیږي، د نسوارو، سیګرټو، د چرسو، د بنګو، د پیمو، دارنګې د پوډرو پورې، د دې نه ځان وساتو. مخدره موادو نه، د شرابو نه باید وساتل شي. دارنګې غلط عادات، غلط اخلاق رانه وړي تر څو چې دا مریض نشي، په ایډز باندې اخته نشي. ایډز د زنا د وجې نه راځي. مثلا ډېره بې خوبي ونه کې عقل یې د منځه لاړ نشي په دې سره، نو ته به د ده هغه څارنه کې صحي امور چې کومو شیانو سره د ده اخلاق خرابیږي هغه امور به بندې، هغه به ختمې. او دغه رنګې چې په کومو وخت کې دا مشکل کې اخته شو، بیا به علاج کې دا لازمی خبره ده. هم د اولاد حق دی، او دا هم د وسایلو د تربیې نه یوه وسیله ده چې موږ د اولاد ملاحظه او کتنه او څارنه همه جانبه وکړو، همه جانبه. دارنګې په هغه باندې د خرچې څارنه موږ ګورو. ډېر خلک شته دی چې ښځو ته مثلا د کور خرچه ورکوي، خو هغه په اولاد باندې صحیح مصرف نه کوي. یا هغه ښځه بخیله ده، په طبیعت کې ساتي یې، جمع کوي یې چې دا به ښې بدله په کار شي. مثلا خاوند ولې 10000 روپۍ ورکوي چې دا د میاشتې مصرف کا، هغه په اولاد باندې څه خوري؟ یو داسې ضعیفه غذا پې خوري چې هغه اولاد ته هېڅ تقویه نه ورکوي. مثلا اولاد غوښې ته ضرورت لري، لوبیاو ته ضرورت لري، سبزیجاتو ته ضرورت لري، او دا بغیر د دې نه چې تش چې ته اوبه ولا تودې کې وغه وته کې دي، او یا ورته مثلا داسې یو غذا ردی پخه کې چې هغه په هغې باندې څه تقویه نه اخلي، او یا مثلا د ماشومانو هغه ولګه پې نسبه میږي. نو دلته داسې کېږي، دا ظلم دی. باید دا د خپل اولاد د دې څارنه وکړي چې ښځه مور یې، دی ته چی پخی او راشي کور ته چې نن دې بچو ته څه شی پخ کړي، د دې نه ځان خبر کا. او بل دا دی چې ښځه به په دې کې نه ملامته. اکثر وخت کې داسې شي چې مونږه یو حلق دا دی چې ښځې ته خرچه ورکوو، هغې نه مصرفوي، نو داسې ښځې ته خرچه مه ورکوو، باید ته په خپله وکړي. دویم داسې ده چې ښځې ته خرچه هم نه ورکوي، او بیا ته دې پوښتنه هم کوي چې څه دې پخ کړي دي، نو هغه به تا ته ضرور وایي چې تا څه راوړي دي. نو په کار داره چې ته څه راوړي، هغه څه چې د اولاد د پاره ستا په کارېږي، نو چې هغه تا راوړل کېدې، خوستل بیا ښځه ته یو تقسیم اوقات ورکه، ورته ووایه د دغې مهال ویش او تقسیم اوقات مطابق نن باید بچو ته غوښې، نن ورته سبزي، نن ورته دالې، نن ورته لوبیا. داسې په دې طریقې سره دا هم ستا لازمي مسؤلیت دی، او څارنه د اولاد د خوراک او د هغې د څښاک او د رنګې د هغې د پوشاک د جامو نه باید ته ځان خبر کړي، د هغې د بسترې د ځای نه ته ځان خبر کړي. دا ټول هغه څه دي چې په تا باندې لازمي دي. حتی علما وایي چې هغې ته د لوبو موقع، هغې کې نظارت، هغې ته مثلا د ژوند په سختیو باندې د عادت کولو موقع، چې تر څو دا د شي نشي چې په نعمتونو کې عادت یو نعمتونه یو نعمتونه کله وتا د دې امر هم کوه چې لږه سختي په ځان باندې راوړه، لږ تکلیف په ځان باندې راوستل، د روژې سره عادت کول. دا ټول موږ او تاسو په دې باندې مکلف یو چې د اولاد په دې جوانبو کې څه وکړو، خیال یې وساتو. ان شاء الله دغه موضوع یو څه مربوطات نورم لري چې هغه ملاحظه د اولاد مثلا په بعضی نورو جوانبو کې هم شته دی. په دې کې یو جانب دا دی د اولاد د څه شي، د اولاد د څارنې چې مونږه اولاد یې وګورو چې هغه اخلاق د خجالت کېدلو دې باندې مخکې ما خبره کړې وه، هغې نه بچې وباسو. یا مثلا ماشوم دی هغه شعور کوي، یعنې په دې باندې احساس د نقص کوي چې ما کې کمی دی، هغه تې وباسو. دارنګې د اولاد د تحقیر او اهانت نه ځان وساتو. په داسې نومونو باندې اولاد یاد نه کړو چې هغه په هغې سره سپکېږي او هغې سره احساس د کمی کوي چې دا زه په دې کور کې، په دې ټولنه کې هېڅ ځای نه لرم، او هېڅ ماته څوک په خسترګه باندې نه ګوري. نو د دې نه ځان وساتو. دارنګې په ټولنه کې زموږ یتیمانان دي، د دغه یتیمانانو خیال وساتو، د دغه یتیمانانو په سر باندې لاس راکاږو، مینه ورکو، شفقت ورکو، او دارنګې د هغې سره ښه سلوک وکړو. بهترین کور وای هغه کور دی چې یتیم یو ښه سلوک ورسره کیږي، نبی علیه الصلوۃ والسلام وای. بدترین کور هغه کور دی چې په هغه کې یتیم یو بد سلوک ورسره کیږي. دغه رنګ اولاد کې وګورو چې د حسد او د غصې او دا مسائل پکې د هغه کنټرول وکړو. دارنګي د اولاد روحي کنټرول او روحي څارنه وکړو، هغه په دې سره چې الله رب العالمین خپل حاضر او ناظر وګڼي، د هغه نه خشوع، عاجزي، تقوا پکې وي. او دارنګي د هغه د عبادت او د تطبیق نه څارنه وکړو چې دا د الله بندگی کوي او کني کوي. او دغه شانتي نور ډیر امور موږ سره په دې پروګرام کې خو خپل خبرونه رانه غاړو، او تربل خبرونه پوري مو پلوي او لا يزال ربان سپارم.
الله مو خوشاله خاد او آباد دره بل پرونه به ان شاء الله العزيز زمونګه وی د تربیه د وسایلو نه اخیری وسیله اغه التربیه بالعقوبه اولاد ته د سزا ورکولو او اغه ته د سزا ورکولو مبادی او وصول چې سزا ورکو څنګه ورکو څو وخت ورکو څومره ورکو پدې به ان شاء الله بحث کوو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين داسی سرمایه لکه واورا ویلی ویلی شه داسی سرمایه لکه واورا ویلی ویلی شه تیری ورزش پیسی بزر بیگی لپلا سرا های تیری ورزش پیسی بازار بگی لپنا سرا ہے زادہ آخرتی خوچ سب شیلا بانا سرا اگدران تخکار لاک دزیر مازگر شورن شوی ملال اگدران تخکار لاک دزیر مازگر شورن شوی لندی دی جوان دردل مرلا دوبی دا سرا ہے رو رو لندی دی جوان دردل مرلا دوبی دا سرا ہے زادہ آخرتی خوچی سرشی لبانا سرا روحانا جوان جوان دا جون لزارو ایچی ملشی لتقوا سرا ہے Zwanda, Zwanda, John Lazaro, each man she let a quasara. Zada, Hirati, Hotis, and Shinavana, Sarah.